Hello, Vikrama. Come say. Rastam Patamana, you are as you know. Ha. Zara, the Patamatana, you are as you know. Say the word. Ela kata sahaba re mara pa jaun pa jala kam kamu ne di mara chal de di chal de tara ho jiso era akata mar gari nasti aur ta pa ke ho jiso ho ya re ho era sara ho de ho pakistan ho dar do kharab ko ho jiso ho era pa de ne ke por na ho era ste ke she re era da ma pa chal por na ke so no ave ar ka san ne jali ho ji de cha sara pa ke ho ke kana de ke de le Oje, ya perjewa ke di bawah saya berukur iya. Dasar. Apa na? Mungkin asup apa kami kira dia iya. Tapi kita kerja tu bawa sorai. Ada tu kerja tu pokok kerja tu punya mana? Tapi kabar ni. Ada ka? Lupa doa. Apa sahaja tu. Nasi. Nasi. Ada ke ada siapa kabar tu? Ada kan? Raza mana? Raza. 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 Biasa sendu ni. Kau tak boleh tak. Sebab tu dia suka tak pun tidak boleh.
ولی سر ایس پتا تنیسته یلا کنه ورطا منگا دا کاری گویستن مڑا نو مڑا ولی ها کنا وی وایرس را ہوتے دے و مڑا غیف خلق دیر خراب او سر پسور پای ماس کورتے یار ما پا پینزر روپای ماس کورتے ما حالا پا پینزر روپای ماس ولی خودے دا غرق نکا کابل ورز ما بازار تا تنیو پسر روپای ماس کورتے مونږ یې خیر دی کلیوال دوکاندار ته دی به مونږ په 50 را کړي یاره دا خو یاره ما درې کلي خرڅول یاره لاندې غر کو لاندې غر کو لاړو یاره ځی یاره مې په ایمان خپه یو کړم څه وکړو یاره مونږ دا چې خپه کړو مړه ما څونه ساته دا څنګه چل دی یاره تا خبره خدمت یاره دا خو پیسې بس دا څنګه چل دی تاسو بیا دا خپل خوا ته کینو نه مکان او خپل ګوډه او ما د شل په یې ما دا ګاونډي کاردار په شل په یې ماس کرا کې تاسو ته کوم کوي نه دی تا دا شل په یې چې موږ دا چا سره کا شل په یې مشو په سل په یې ماس کرا شل دا نه او دا کا هر چا ته وو او ټیلر ته وو هغه را نه جوړ کیدا نه څه نه کپړو کپړو یې کوم ته کپړو کار دی دا څه کار دی نو تاسو کپړو کار په کپړو کوو وایې دا هغه ماس ته کنه خدای دې غارکا الکه خدای دې غارکا